5. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. سورة النساء شروع دیکھیے بیان د سیاست مدنی یا احکام سلطانیہ حکمران با سنگا عمل کی سیاست کئی حکومت بکئی اغا ات قوانین و احکام باغی کے وہ مخ کی تیر اولن حکم دو جو حکمران برئیت له حقوق ورکی او فیصلے و انصافی. دویم تحیت القتال دا بد حکومت و دریاست ذمہ داری وی چې په ملک فوجی نظام دفاعی نظام برابر کی. دریم امر بالقتال داسی سر فروشان با تیاری چی دا اللہ دین دا پارا سر قربانی کولو تا ار وقت تیاری. بیا منز کی پدیبان تفصیلو نسلورم حکم احتیاط فی القتل او دیت دا قتل خطا پا ملک بم دا قانون وی او پا جنگ بم احتیاط پکاری چر دا مسلمان انوالیش. پینزم اصلاح النیا دا جہاد ککی ندابا دا مال غنیمت او دا ملک او دا زمک قبض کولو دا پارنی بلکہ بنے کے مقصد اعلی کلمت اللہ. او شفقم حکم ہجرت فی سبیل اللہ دا بدا حکومت ذمہ داری کسوک مہاجر رازین و آغا مہاجر سربا نصرت کئی تعاون بگئی. وم مسئلہ دا قصر الصلاۃ و صلاۃ الخوف کلا سفر کی جہاد کی نو دا منز قصر و ورسرا دا امیر ذمہ داری دادا چھ میدان جنگ کے با مجاہدین لا دا مانز دا صلاۃ خوف اہتمام و انتظام کی. دوست آخری اتم حکم دے انا انزلنا الیک الکتاب بالحق چھ ملک فتح شو فجہاد فدے ملک با قانون کمی نو دا فتح نباد دا ملک قانون با شریعت او قرآنی دا ذمہ داری دا حکمران. ملک فتح شی فجہاد ناسند دے ملک نظام بلیو نگرزی بلکہ نظام دا ملک قانون دا ملک با دا اللہ کتابی. انا انزلنا الیک الکتاب بالحق لتحکم بین الناس دا خطاب نبی علیہ السلام تو زکا وقت کے فتوحات کے دل جہاد کے دم ملکون نیولے کے دل نو دا ملک نیولے کے دو سرب پائے کے نظام دا غد اللہ دا کتاب و دا شریعت چلی. او اس ہم ہر مسلمان حکمران تا دا حکم دے ملک قبضہ شو انی ولی شو کا جہاد پائے کے بہ نظام دا قرآن. انا بے شکم انزلنا الیک الکتاب را لے گلے تا تا کتاب بالحق دا پارا دا قانون کولو حق قانون کول حق نافذ کول دا کتاب ہم دل را لے گلے دے چدا دا ملک قانون شی او دا پدے ملک نافذ شی خپل تفصیل کئی را لے گلے دے بالحق دا پارا دا قانون کولو لتحکم بین الناس دے دا پارا چتو فیصلو کے دا خلقو پا منز کے بما پا آغا قانون پا آغا شریعت اراک اللہ چے اللہ دا تا خودلے دے اراک منا اعلمک اللہ اللہ دا تا خودلے دے اتے پہ پوئکڑے دا دا قرآن پا مقاصد کی او مقصدم
قرآن دیل نازل دے چی دا پا خلقو نافذ کریش او دا ذمہ داری دا ریاست او دا حکمرانم دا چی دا فتح نباد دے ملک قانون دے شریعت ولا تکن للخائنین خصیما او مکیگا دا مجرمانو خصیما طرفدار دا دی طرفدار مجھوڑے ملک مجرم دے نو پدبان دے دا شریعت قانون نافذ کول غواڑی دا دا طرفداری ونی کی زکا چی پا ملک مجرم لسزا نور کڑی کی او دا شریعت قانون پینا نافذ کی گی نو ملک خرابی وستغفر اللہ او بخن غواڑا دا اللہ نا دا اللہ نا بخن نبی علیہ السلام دوئی نو سگنا خوی ندا کڑی ندا حکم تعبدن دے تعبدن دا مانا چی ضروری نا چی سڑے استغفار وئی نو دے مخ کے گناہ کڑی لکه سڑے منزو کی مانزن بعد دا نبی علیہ السلام سنت داو چی اللہ اکبر استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ اس منز کڑے دا منز گناہ خو ندا لیکن دا تعبدن وی لکی گی دا غرن دن تا مستغفر اللہ زوینا چی مخی دا گونای بلکه دا حکم تعبدی دی او یادا چی دا اللہ قانون نافذ کول بکاری او پا دا اللہ پا دی قانون نافذ کولو کے سکو تائی شوی دا نو هر حاکم تاوی وستغفر اللہ بخن غوار دا کوتا ہے ان اللہ بشک اللہ کانا دے غفور الرحیم بخن کے محروبان ولا تجادن عن الذين يختانون انفسهم دم دغه قانون په ذیل کې وګدا تفسیر کوي پورا وګدا ترا ورکو بوري په دې قانون خبره دمل قانون به شریعتي قران اوس حکمران لدا پکار دي یا په ملک کم جج او کم قاضي دې هغه لدا پکاري چې هغه د دې مجرمانو طرفداري نه کوي کم چې د شریعت نه خلاف کوي د قانون نه خلاف نو دوس ولا تجادل کې زجر دے خائنینو او مورزینو ان کتاب الله چې دا الله د دې قانون نه کم خلق مخړي یا پدې کې خیانت کوي ها خلق ل زجر ولا تجادل جګړه مکوا طرفداري مکوا ان الذين را کسانو یختانون انفسهم چه خیانت که غرزولی دی خپل زان نا نقصان کڑی دی خپل زان سا نقصان کڑی دی یا خو دا قانون منی نا یو یا مجرم دی جرم کڑی دی نو پا دی جرم که دی سزاوار دی نو دا طرفداری او دا سرا نرمی بنی کی گی ان اللہ بشک اللہ لا یحب نقخی من کان خوان نسیما سوک چوی خوان خیانتدار او عظیما گنانگار خیانتگر نخوخی خیانتگر دا قاضی دا حکمران چه دے دا اللہ دا شریعت پورا ننافذ کئی او عظیم چه بدے ملک دے جرم کڑے دے نو دے سزاوار دے دل سزاوار کل غواڑی یستغفون من الناس ولا یستغفون من اللہ دا مجرمان یا دا قاضیان ججان او حکمرانان چې په دې شریعت او قانون فیصله نه کوي او یادای یستغفون من الناس لفظی معنی دا پټول دی ځان پټی د خلکو نه خو لا یستغفون من الله ځان نشي پټولې د الله نه یا یستغفون په معنی دا یستحیون حیا کول یستغفون من الناس یستحیون من الناس حیا کئی دا خلقونا و حیا نکئی دا اللہ نا مجرمم یادی او قاضی و حکمرانم یادی دا مجرم چوی جرم کئی نو دا خلقونا پٹو کی فاللہوی زمانو خی پٹ نشی کولی دا اللہ نا نیری حیا نکئی و دا مخلوق نکئی یا دا قاضی و حکمران چی فیصلہ کی کوتاہی کئی دا خیانتگر مجرم خائن دا مجرم خصیم دا دی مجرم طرفداری کئی رشفت دی یا پشفارس باندی پریدی سزا ولا نور کئی نوی دا قاضی جج حکمران دا اللہ نا نیری گی و دا خلقو نیری پت رشفت دی پت شفارس قبلی
یستخفون من الناس پٹیگی دا خلقونا یا حیا کئی دا خلقونا ولا یستخفون من اللہ او حیا نکئی زان نپٹی دا اللہ نا نشی ولی وہو ما هم دا اللہ دوی سرائی دا دے دی سرکی دو معیت ندر تا مراد معیت دا علم و قدرت مراد دے یعنی اللہ پہ خبردار دے اللہ نشی پٹے ایز بیتون کلی چی دوی دشپی مشوری کئی بیتون دشپی مشوری دوی ما دا خبر لا یرضا چی نپسن کئی اللہ من القول دا وینانا دیکھا ما وینا کئی دشپی مشوری کئی اللہ دا نخوخی دشپی مشوری صدا دا قانون و دا شریعت خلاف یا سبابا قاضی و جج عدالت کے فیصلے کئی دشپی والا رشفت و شفارس وار کڑیش اللہ وی دے چی دشپی کم دا رشفت علی او دا جرگ کئی چی دا مجرم بدل بری کوم اللہ وی دا خبری میں ندیو پاک دا خیانت گردی وکان اللہ دے اللہ بما پاغسبانی یا ملون چی دوی کئی محیطا گیرا چون گرے دا اللہ دا گیرینا او دا اللہ دا علمنا دا دی دا سچم کئی دا پڑنے ها انتم ها اولائی جادلتم دا بیا سجر دے اگا چال را چی دا مجرم بچ کئی مثلا جج دے قاضی دے حکمران دے یعنی سب اسطلاح کی وکیل لے الگی آرے دا دے مجرم دا طرفنا وکالت کئی باس کئی مجرم دا بریکولو دا پار دلائل وئی لکنن سبا چسنگا دالتون کی وکیل تخپت ای دا سڑے مجرم دے او کسی اغشت دے دای دا پار دلائل وئی او دا پاکولو کوششی کئی اللہ وئی تچ دا مجرم پا دالت کے پاک ہے سوارا و دا اللہ دالت کے بے سوک پاک کی دا قاضی دالت کے خو بے بچ کی خو دا اللہ دالت کے بے سوک بچ کئی ها انتم خبردار تاسو ها اولایا خلقیه جادلتم چه تاسو باس کوئے دا وکیل باس کئی لگیئے آنهم دا دوید طرف نفید فی الحیات دنیا پا جند دنیا کے دنیا کے خود جج پا دے عدالت کے تا دا دسفعی پیش کئے خو فمن یجادل اللہ سوگ دے چه باسو کی اللہ سر آنهم دا دوید طرفا یوم القیامت پرز قیامت قیامت کی ودیه طرف نہ باس سوک گئی سوک بجگڑ گئی سوک بے دا اللہ نہ صفا گئی و بچ گئی اما یکون علیم وکیلا او سوک بے پدبی باندے وکیلا ذمہ دار یا لفظی معنی فزید دا سی ہوا ہے حاصل معنی ہوگی اما یکون علیہم اے علا خلاسہم ودی پخلاسی وکیلا بچ گئوں گی اما یکونو سو بی علیہم دا دی پخلاسی باندے وکیلا ذمہ دار دی بسو خلاسی دی بدا اللہ نسو بی بچ گئی من یعمل سو ان ترغیب دے توبے تا زیراش ہے جرم امکڑے دے مجرمانو دوئی سزاواری ہے توبو واز یا جج وکیل او حکمران دوئی مخکر خیانتگر بچ گڑے ہو مجرم دے بری کڑیو نراش اوستو گو باس اللہ با دے ماف کی ومی عمل چاچے عمل کڑی سو ان بد بد عمل کڑی دے او یا ظلم یہ ظلم کڑی نفس او پا خپل زان سو ان بد بل سر کڑی دی یہ زان سرا ظلم زیادے کڑی دے گنے کڑی دا دا دروغو بیان وکیل کڑی دے قاضی کڑی دے یا دا مجرم یادی سو ان مجرمو غلے کڑے وا زنے کڑے وا قتل کڑے وا او یا ظلم نفسو پزان ظلم دا جج حکمران وغیرہ غلط بیان او مجرم ازادولو دا غد دفاع سمی استغفر اللہ بیا بخنو واری دا اللہ نیجد اللہ او بمومی اللہ غفور الرحیم بخون کے محربان اللہ بے مات وچی توبو بس او قانون دارے ومن یکسب اسمن چاچے اکڑیو گنا فینما بیشک یکسبوہو سزا ددی کولو دا گنا لا نفسی دد پخپل زاندہ جرم اکڑی دے گنے اکڑی دا نقصان اندد پسر باندے دے دے بورکی اخیلت کیلی ولی کی
وكان الله ودي الله عليما حكيما ويوبا حكمتا ومن يكسب خطيئه واسما بلدا يوخو سڑے گنو کی دا یو جرم دویم جرم بیا الٹا دارے عدالتونو کے او دارنگ پیسلو کے دا سکی کلا مجرم بری کڑیش لاغی بیان خوش نوی دے غٹا گناو کڑا تو بدی ہوئیز کلا دا سی موشی حکمرانان ججان قاضیان وکیلان دا سی موشی چی مجرم جرم کڑی ام مجرم پاک کیو دا جرم بل پسیولی کی تانا کی دا سکی ریپورٹ والا دا سکی قتل یو کڑی او تاندار رشوت پیسواری اغا جرم پزید مجرم یو مظلوم بے جرم بے گناہ رونی سی پا پسیولی کی عدالت کم دا سی ججم دا سکی کلا کلا وکیل دا سکی دا خبر بائن خیالم دے دے مضمون تسنگ روان دا نغسی بے لگوائے فاسان دین بس پکشتن خوزے لگوم دے لگولو کے کمال ومن یکسب خطیئتن چاچی کڑی خطیئتن یو خطا او اسمن یا گناہ قصدن یو سڑی قصدن آمدن جرم کڑے دے یا پا خطا تے قتلو شو قتل مثلا قتل خطا یا قتل عمدو تمہا مثال ہوئے نور پا ہر سر لگی خطیئتن خطا سرکار شوی یا اسمن قصدن مدن شوی دے مجرم دے یا قصدن مجرم دے یا پخطا مجرم دے خو پزید دے چی دے مجرم قرار کڑے شی نو پا عدالت کے پتانا کے وکیل سم یر میں بیا نسبت کئی بی ہی ددے اسم ددے جرم بری ان پاک دامن تا پا پاک دامن بے جرم بے گونے ہو لگئی چدا قتل دے قاتل نہ بلکہ یو بری سڑے رونی سی وی دا دکڑے پاگا باندے اٹھا دی دغسی اکثر ریپورٹ کے دا سی کی دا پولیس دا طرف نہ حکمران دے اٹھول ہوتا ہوئی پولیس دا سی اٹھی پیسہ والی رشوت والی پاگا رشوت او پیسے سرا دوی اگا مجرم بری کی او غیر مجرم پا کاغذات و ریپورٹ کے راوئی دا ویده کڑی چرتا مجرم بے جرم بگیونو بوری ویده سی چی سو کئی فقد احتمالا یقیناً دا بار کا بہتاناً بہتان و اسم مبین و گناہ کارا گناہ اکڑا او بل بہتان دارے چی بے جرم بے گناہ مجرم قرار دا دیر روی گناہ سمر گناہ دا دلتا خی بہتان و اسم مبین و دوی حدیث کی رازی نبی علیہ السلام فرمائی من حما مؤمنا من منافق بعث الله ملكا يحمي لحمه يوم القيامه من نار جهنم یو سڑے رو لگے او یو مسلمان سڑے د داس منافق نہ بچ د پولیس د تانے دار نے بچ د وکیل ظالم نے بچ د جج ظالم نے بچ یا عام چې بے جرم بے گناہ دا منافق گناہگار قاضی وکیل پولیس افسر را لگے دا او دا مومن پا دے جرم کے بے جرم بے گناہ را گے راو دے منڈکڑا دا تے بچک اللہ بوی دا قیامت بورز دا بچکون کے پا دا با اللہ یا فرشتہ مقرر کی اگا فرشتہ با دا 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 وخ دا جہنم دا اور نا بچکی جہنم دا اور نا بے وخ بچکی دا مظلوم بچکڑے دا بل طرف تا ومن رما مسلمن چاچی و مسلمان سڑے بدنام کا مجرم نو کاغذاتو کے مجرم کا تاندار اکڑل وکیل دا سے اکڑل قاضی و جج دا سے اکڑل من رما مسلمن بشین یرید بھی شینہو او ارادے دد مجرم کول بدنامول او سپکولی نو حبسه الله علی جسر جهنم اللہ بدا ظالم جج دا تانیدار افسر دا وکیل دا قیامت پر دا جهنم دا پول دا پاسا ادری حتی یخرج مما قال تر دے پوری چی ویس و زیر سزا والا ورکی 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 تر دے چی دا گنے پاکش اللہ بے برینی دا غدے بہتان و اسم مبین ابو داود روایت ہے ابو داود شریف
دغه مطلب فقد احتمل بختانا و اسم مبین. دا اوس زمون ججانو زمون وکیلانو زمون پولیس افسرانو حکمرانانو قرآن ویلې نه دی چې دې خبرو نه خبرې شي به خامخا جرم کوي زیاتی به کوي مظلوم برانی شي ظالم به بری کوي قرآن ورته ویل غواړي خو بیا ورته په دغه طرز ویل غواړي. دا خو بس یو درس دی او یو رکو منځته راغله مونږ وې په دې بیا د قرآن پاک ګڼه یادونه شته احادیث شته د فقه عبارتونه شته دا بیا مستقله موضوع ده چې مسلمان جج به څنګه وي وکیل به وکالت څنګه کوي نو دا یو مستقل فن دی بیا ولولا فضل الله علیک و رحمته دا تتمه ده دی قانون سر ته خبره بیا لاړه همدغه چې انا انزلنا الیک الکتاب بالحق لتحکم بین الناس بما اراک الله دا حکمران ذمہ داری دارا چې دی با په ملک کې د الله قانون او د الله کتاب نافذ کوي اوس حکمران ته وایي خیال کوا په دې قانون نافذ کولو کې چرته تا څوک سوس نه کی تا تا سنور لالچونه مخې ته نه کی پرېده مړه دا ګران کار په دې باندې امریکا سیب خبکی دا شریعت منافذ کوا په دې باندې یورپ خبکی په دې پلان کې خبکی الله ویلا سیمه کوا ولولا فضل الله که چرته نه فضل د الله علیک پتا باندې ورحمتو او رحمت د الله نه وي فضل که نبی علیہ السلام مخاطب کو نو فضل نه مراد نبوت که نه وي فضل د الله تعالی دنیا کې نبوت نه وي درکړې ورحمتو او رحمت نه وي رحمت نه مراد قران دا قران نه وي درکړې نو لحمد قص کړه او طائفتن یو ډلې منهم بدوی کی ایو ذلوک چې خطا کی تعالی را د نافذ کولو د قانون او شریعت نه تیده دی شریعت او د دې فیصله نافذ کولو نه خطا کولې چې را شریعت نافذ نشي قران او سنت جاری نشي کوشش دی را کوي خو دا د الله احسان فضلو ستا باندې چې د دې خلقو د سستولو د وجنه تسوس نشي و ما یذلونا او دینو گمراه کوي الله انفسهم یا نه خطا کوي مگر خپل ځانونه و ما یذرون کا او نقصان هم نشي رسول تا تمن شنه کله چې ته د الله په کتاب او سنت شریعت باندې د خلک ویته ته نقصان نشي رسول دا خود نه پویو حکمرانانو اسه وهم دې چې موږ به شریعت نافذ کړی نه او دلته به امریکا راته نقصان ورسی الله هیڅ نشي کول شریعت نافذ کې هیڅ وانزل الله علیک الکتاب زکا سنشی کولی چې الله را لېګلې دې پتا باندې کتاب ول حکمت او سنت وعلمک او خودلې دې پیغمبر اتا تما هغه احکام ته خودلی لم تکن تعلم چې ته په مخ کې نه پوهې دې تاته احکام خول نو اوس بد الله په دې احکام باندې چلےږي نه دخل کو خواهش وکانا فضل الله علیک عظیما او دے فضل دا اللہ پتا ډیر لوی لوی فضل دے قرآن نبوت دل درکڑے دے دارنگ حکمران دم وی حکمران دا اللہ دا مسلمان دا ملک حکمرانی ورکڑا جج تے قضاوت او دا جج والا عہدہ والا کڑا نو پکار اس دعوی چھے دے دخل کو خواہش بسی نزی دخل کو نیر اترخا نہ کئی بلکہ دا اللہ اغا قانون نافذ وانزل اللہ علیک الکتاب والحکمہ وعلمک ما لم تکن تعلم تا پی نبوی دینو دا نافذ کوا دے وچن محدثین وی دا اللہ دا قانون پا نفاس کے با پلولیتا یارے دوستیتا تعلقاتو تنک قتلی کی زکر محدثین وی پلولیتا بنو گورے وی سلط الرحم بالاتباع لا بالابتداع پلولی پالل دے تنوی چه تا دا شریعت پا خلاف روانش پا بدعات روانش بلکه سل رحمی دارا چه تا اتباع دا شریعتو کی دا شریعت پا اتباع کے سل رحمی کوا که دا شریعت سر سل رحمی ٹرک رو را تا پلولی دوستانا تعلقات
نو شریعت با خپلول غواړي او دغه تعلقات به پرې خپل غواړي. او داران محدثین وی انما الاخوتو اخوتو بالدین، رورولی خود دا دین رورولی دا، نو اصنا چه دا رورولی دا نه دین پاتی کی، بلکه اگر رورولی بخ پلی چه دین دا نه بپاتی نش. دق خبر حکمران تا مو دا شریعت و قانون نافذ کولو که کس خلق رکاوت رازی ارسو کی دا رکاوت مراوالا، زکا اگر غواری ان یزلو تا دا شریعت دا حکم و قانون نافذ کولو نه خطا کی، نو پام کا و خطا دی نکی. بلا یو خبر دلتا وعلمک ما لم تکن تعلم، دین اس مراد ترجمه کی موی وعلمک خودلی دیتا تا اللہ ما اغ احکام دا شریعت لم تکن تعلم چه تک پی مخ کی نبوی دی، دین مراد دغا احکام دا شریعت لکه تفسیر مدارک والا وی وی من امور الدین والشرائع علم کما لم تکن، مراد امور دین شریعت تے مراد دمز کوئے چه بریلیان یا مشرکان عام دین دلیل نیسی دا نبی علیہ السلام پا عالم الغیب کے دو او پا ما کان ما یکونو بانے پوئے دو، او پیغمبر عالم الغیب دے پا ما کان ما یکونو بانے پوئی دی، دلیل سرے وی وانزل اللہ علیک الکتاب والحکمتا، کتاب و سنت را لے گلے دے وعلمک ما لم تکن تعلم، خود دلی دی در تا تمام اغس چت پہ نہ پوئے دے، نگری پا ماکان ما یکون عالم موی دا دے علمک ما لم تکن مراد مفسرین ٹول وی امور دین و شریعت مراد، شریعت و تا خولے دے کنا ٹول دانا چه پا ماکان و ما یکونو بانده پوی شده ده. ده وجنا یو تفسیر ده چایه تا تفسیر حسینی وی فارسه که ده تفسیر حسینی دا پا 910 که تیر شده ده دا مفسر خلو می دا غصری تفسیر نم تفسیر حسینی ده نمی ده حسین کاشف واعظی حراتی دا حرات تے دا افغانستان فارسے کے تفسیر لکڑے تفسیر حسینی دا پخوابا دے مولیانو دے بیدتیانو چی خبر اکولوی تفسیر حسینی کے دا خبر لکڑے دا تا قد تفسیر فارسی کے دے شیخ حسن جان شہید رحم اللہ بوے خبکے گئے ما کو سوک در کے فارسی وانی خوا خو اغه بوی وی وی د دین خدمت عربی کې شوه، دویم نمبر خدمت په اردو کې شوه، او دا پارسیوان ټیزن نه دی ابا داغه الفاظ را نه غل کو وی دوی هیڅ شی نه دی کړی، سره یو تفسیر لیکلی غم د خرافات او شرکیاتو نه ډک تفسیر حسینی، نو هغه تفسیر حسینی کې لیکلی دی د دې آیات دلاندې لیکلی وعلم کما لم تکن تعلم، وی سمراد وی د دین مراد داده چې پیغمبر عالم الغیب دی او په ماکان ما یکونو پوی، او یو روایت د ترانه کل کړي دی موضوعی روایت منګړت فارسی کې ترانه کل کړي دی وی قطره آب، وی نبی علیہ السلام وی چې قطره آب در خلق ما اندیختا فعلمت بها ما كان وما يكون، وی وعلم كما لم تكن، مطلب دا دے وی نبی علیہ السلام وی چی او قطره الله پاک زما په دې حلق کې رو غرزولا او پاغه سره وی بس په ما كان وما يكون باندې پوي شو، اول خدا روایت خو یې چرته ده موضوعی منګړت، دویم علم كما لم تكن مراد ما كان ما يكون نه ده بلکه امور دین و شریعت مراد ده، دغه علم الله ورکړي وکانا فضل الله علیک عظیما، ده فضل الله پتا باندې ډیر لوی چې شریعت باندې پوي لا خیر فی کثیر من نجواهم الا من امر بالصدقه او معروف او اسلام بین الناس، دا زجر ده چاله خائن هغه خلق چې هغه د شریعت خلاف جرګه او فیصله کوي،
یو مسئلہ فیصلہ رالا پاغ فیصلہ کی د شریعت خلاف جرګه مشوره کوي. الله وی دغه د شریعت خلاف جرګو مشورو کې خیر نشته. خیر به په کومه جرګه کې اده تخی لا خیر فی کثیر من نجواهم نشته د خیر پاغ ډیرو جرګو د دوی کې کمی جرګې کم چې د شریعت نه خلاف شریعت په خلاف یې کوي لا خیره په عربی کې دا د تاکید د نفی د جواز د پاره راځي. لا خیره من جایز نه دي چې سړی غلط جرګې او فیصلې کوي. لا خیر فی کثیر من نجواهم نشته د خیر په ډیرو جرګو د دوی کې الا من اے الا نجوا من سیوا د جرګې داغ چانا امر به صدقتن چې امر په صدقې کوي او معروفن یا د نیکې او کار او اسلام بین الناس یا اصلاح کوي د خلکو منځ کې. دلته الله پاک جرګو کې خیر وی نشتا سیوا د درو خبرونه چې په دې درو خبرو باندې جرګه کیږي نو دغه به خیر گویا کې د جرګې مشورې د میټینګ میټینګ کې جرګه مشوره کې دا یې د پاره ایجنډا دتو ایجنډا بسی پکمو امورو با ته جرګه مشوره کې وی الا من امر به صدقه هغه جرګه د خیر ده چې وای کې امر به صدقې دې د پاره خلق راغون شوی دی ناس تی جرګې مشورې کوي چې انفاق څنګه غریب غربا ولا څنګه تعاونو په دین څنګه لګو نو دا جرګې د صدقې د پاره ده د انفاق فی سبیل الله دې کې مخیر او معروفن یا د دین یو کار د دین هر کار د پاره مشوره دم د خیر او اسلام بین الناس یا اصلاح د خلکو په منځ کې یو دو مسلمانان قومونه افراد د اختلاف جنگ جګړه دای د اصلاح د پاره کسان کینی چې دی منځ کې روغ وسلو جوړو کو الله وی دې خبر وانی جرګه وکي دی لګی د شریعت خلاف په خبر وانی جرګه کوي. ومن يفعل ذلك سوق چې کوي دا کار ابتغاء مرضات الله د پاره د لټولو د رضا د الله د الله د رضا د پاره د جرګه د صدقې د معروف او اصلاح کوي نو فسو وزر دین اوتی چې ور بګو ورته اجر عظیما اجر ډیر لوی. ومن يشاق الرسول دم زجر دی اغا مخالفین رسول او قانون لا کم خلق رسول یعنی حکمران شرعی حکمران د شرعی حکمران خلاف کوي هغه وخت کې شرعی حاکم نبی علیہ السلام د قانون خلاف کوي هغه خلکو لزجر او زورانا. ومن یشاقق الرسول سوک چې خلاف کوي د پیغمبر من بعد ما تبین له الهدى پس تاغینا چې ښکار شوی هغه ته الهدى هدا قانون د شریعت هدا سنت د پیغمبر شریعت قانون و تمعلومو سنت د پیغمبر ور تمعلومو او دیر آلگی د دغ شریعت د قانون و د سنت د پیغمبر خلاف کئی ویتب غیر سبیل المومنین او تابیشوی روانی بغیر دلار د مومنانونا د مومنانو لار پریدی او د قانون و د سنت خلاف کئی نو ولیهی وابڑو دے ما طرف تا تولا چه کم طرف تا اوڑی کم طرف تا اوڑی دا سنت خلاف بدعات تا یا دا اصحاب اکرام و دا مومنان و دلار نا خلاف طرف تا اوڑی یا دا قانون نا خلاف تا اوڑی کم تا چوڑی وو دڑی ونسلی جہنم داخل بکو دے جہنم تا وسات مسیر و دیر بز دے دا ورکلو دے دا جہنم دا
دی سڑی زی بجہنمی. مطلب دا قانون دا شریعت دا سنت دا پیغمبر چه خلاف کئی زی بجہنم وی. دنیا کے چه کم اڈل کمی ہے پا کم طرف دم جیزی زی بخوا آخرت بے زی جہنمیش. دلتا دا خو زجرو اغا چالا چه دا قانون او دا سنت خلاف کئی یشاق تیر رسول. نو رسول کی دو خبرش، یو حیثیت دا نبی علیہ السلام دا رسالت، دویم حیثیت دا نبی علیہ السلام دا حاکم. نو دا رسالت حیثیت چیو گورو نو خلاف سنت شو. مفسرین دا معنی زکا دو دری کی لگا دلتا دا رسول حیثیت دوری. نو چی دا رسالت حیثیت تیو گورو نو خلاف سنت مانا شوا، او حدانا با مراد سنتی، او حیثیت دا حاکمیت تے چوکتیش نو الرسول یعنی حاکم دے نو قانون تے مراد. سوک چے خلاف دا قانون دا پیغمبر و دا شریعت کئی من بعد ما تبین لہلو خدا پس داغینا چے واضح شویخ کارشی ور دا قانون یا سنت، یو دا سنت و قانون خلاف کئی. دویم ویت تبی غیر سبیل المومنین. سبیل المومنین نس مراد دی؟ سبیل المومنین نا مراد صحابہ کرام، صحابہ. لکا تفسیر روح المانی والا وی غیر سبیل المومنین اے غیر ما علیہ اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اغلار باندیزی چپکم لار صحابہ نی تے دا صحابہ لار پریدی د صحابه لار پری سنتم پری دی د صحابه نقش قدم پری دی ته وی غیر سبیل المؤمنین. او المؤمنین کې الف لام عهدی دی ماحود پدې سراغ کامل مؤمنان د نبی علیہ السلام د زمانه صحابه کرام صحابه. دا دلیلم دی په اجماع د امت باندې. امام شافعی رحم الله ته چاوي په اجماع امت چه دا دلیل و حجت ته ذکر دلائل دا شرع غٹ متفق منالے دا سلول فقه و اصول فقه کتاب سویلی کتاب اللہ سنت اجماع قیاس اصل سلول ندی. دلائل دا شرع اصل یعول استی خدا سلول متفق منالے دی او اوپک مختلفن فی او مختلفن فی اغا استحسان استصلاح دارن ورسر عرف صد زرائع شرائع من قبلنا قول صحابی تغشین استصحاب دا اوب دا مختلف فی ایک اختلاف تے دیکھے بعضو فقہو دلیل منلے دے بعضو نہ دے منلے ناصر یهول اس خدا سلور چی یادی کی دا متفقن علی کتاب سنت اجماع قیاس اجماع دا دا امت دا دھیم دلیل لے پشرکی و هم مضبوط دلیل. نو امام شافعی رحم الله نجا تپوسو کو چه دا اجماع دلیل سده قرآن کی ناغ دری زل قرآن دا سو لس اوی چه ارزل ومی قرآن لست نو پا دق قضی باو دری دم چه دا دلیل لے کن وید تبی غیر سبیل المومنین دا سنت خلاف او دا سبیل المومنین خلاف دا دا جهنم سبب دیدت لو. نو سبیل المومنین نورات دا امت اجماع دا او نبی علیہ السلام فرمائلیمو لا یشتمع امتی علی زلالا زما امت با پا زلالت نراون بی. نو امت نورات اغا صحابه کرام شو کنا ایپو گمراه جمع شویرون یا دا اجماع بیر طول امت حجت تے صحابی تابعینی تبی تابعین اجماع دا مفسرینو اجماع دا محدیسینو اجماع دا فقهاو دا مختلف اجماعگانی. نو دا منافق سڑے نہ دا پیغمبر اغا قانون و شریعت منی نہ دا پیغمبر سنت منی او نہ لار دا مومنان اخبلی دا صحابه کرامو. نو غیر سبیل المومنین مومنین نا علف لا مهدی ماوی کامل مومنان صحابه کرام مراد دا صحابه لار پریدی دا سنت لار پریدی بل طرف تزین و نسلی جهنم جهنم تبه داخل کو و سات مسیر و دیر بز زیده دا ورطلو دا جهنم. نو دا قانون خلاب مکوه دا سنت مکوه جهنم تبزه.
ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد زل زلالا بعيدا. تر دې ځای پورې ستاسو په خیالو دا قانون چې شروع شوی دی نو تقریبا دوه رکوع ویل شوي. انا انزلنا الیک الکتاب بالحق لتحکم بین الناس. او دا دواړه رکوع په ستاسو خیالو چا توجه و ټول قانون سره ولګېد. یو آیات مخوا دې خوانه شو یکدم خبر رااله ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. شرک کوئی مکوے خبر دا قانون شروع و اور گرالا دا شرک خبر مناسبت سرے مناسبت واضح رے دے آیات دعوی پا دے بیاس کے ما لکلی او گو رغی سر دا ختمی امون چی کمی دعوی لکلی کنا دے آیات مخطا نکتے دا دعوی دا آیات دی لگا سنگا چی دا صورت دعوی دا دے آیات دعوی نائے کیا نکتا من بلی کلی ای سرم بزا ربطم پیدا کی گئے وشکالم ختمی. پدے آیات کے تخویف للمشرکین فی الحکم لا بس خبر ختمش خوش ہوئے نا تخویف دے چالا مشرکین فی الحکم والقانون لا بس خوش خسم پی نہیں ہے. آیات ساتھ ہے شرک دو قسم دے یو شرک دے اعتقادی دویم شرک دے عملی. اعتقادی شرک داره دا ما تاسوی چی ار وقت زوتو بابا ترو رسی را مدد شویل رکو کول سجده کول دالا نسیوا دا شرک اعتقادی ده. دویم شرک عملی ده. عملی شرک دیتا وی دیتا شرک فی الحکم او قانونم ویلی کی چه یو سڑه تک دا بابا ترو کو سجده نگی رو رسی را مدد شنوی کنومی نظر نیاز شکرانه نپیش گئی اغا طرف تا معاہد دے خود بل طرف تا دا اللہ دا قانون مقابلہ کی دا غیر قانون تا غاڑے خیدانو دا مشرک دے دا دقا سے مشرک دے چھے بابا تا سجدہ کی دے تا شرک فل حکم و قانون وی دے تا شرک عملی وی لکی. نو زمان اکثر معاہدین دے شرک نہ خبری دی خود بل کی اختی کاختنی نو پوئیگی پینا نو شرک پورا پوئی جندل غواری ام شرک اعتقادی ام شرک عملی. شرک عملی پہ جانا پدے بمرت کے دلینا بغیر مسلمانی نے کاملی چرا اللہ نہ سیوا دبل قانون باندھ رضی دبل قانون تے غاڑے تھی بل نظام باندھ راضی ہوئی دام شرک رہے. نو چونکہ مسئلہ و دس شور و سو پسنا سب ہوئی شوی ہے خبر دس شور دا قانون نو دا اللہ قانون مقابلہ کے چی دبل قانون منی نو دا سشو شرک کنا نو ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ اللہ دا شرکم نہ معاف. او خیال امو دا زما دا شیخ شیخ الاسلام علامہ ولی اللہ کابل گرامی رحم اللہ نوکتوا ما بخبل درسون مخ کے کول دا چی لکا خبر دا قانون زما بس دا اول نبزا مزاج دے چی پا دی نظم قرآن بانی دیر توجہ طالبے دا وقت استازان نا چی بامی وی قتل مامی چی دا مزامین لگی کنلی بس اول نم مولانا حسین رحم اللہ کتابون مطالعہ کریو او اغا بانی نظم قرآن دیر غالبو نو بس دا استاز درس کے بم دا نور و خبر و سر دی خبر تا اشارہ وا چی دا اس او لگیت کو نلگیت او دا دی آیات دعوی سدا خدا مضمون روان دا سدے او دا بل پکی سنگ را آگے سمونا سبت دے خدا دا سور نسا دا دو آیاتو نما تا سال دویلیو چی اخیری سر بیویم مخکمی او تیر دا سویم دے 116 ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. دقا سی او آیات مخ کے تیر شو سیم آیات آیت نمبر 48 ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. خیال ام لے التم احکام دسو شروع دی اصلاح معاشرہ دلتا احکام دسو شروع دی سیاست مدنی او آیات پا کس طرح آگے ان اللہ لا یغفر ان یشرک ان اللہ لا یغفر ان یشرک خبر دا شرک پا کرا او بنیادی طور مضمون روان دا معاشرے دا اصلاح دا ملک دا اصلاح دے نو دا بیو ذہن کے وا خوزا بس سرگی من بے پٹے کڑے کلے چی من شیخ رحم اللہ سرا کابل گرام والا سرا درسو کو ناغ دا یو نکتوا اوے ہو گو رہے دا شرک دا ٹولونا زیاد رد خصورت انعام کے دے بنیادی شرک رد کڑے دے دارنگ
په حوامی مصابعو کې دی، ولیکن په صورت انعام کې او په حوامی مصابعو کې دا آیات نه دی ویلې چې ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک، البته نه وي. او سوره نساء راوړو وی دا دی اهمیت په بریاد چې د صورت انعام هغه شرک څنګه شرک دی، نو د سوره نساء والا شرک هم شرک دی، دا الله نه بخي. سوره نساء والا شرک سره چې د معاشره او د مل په قانون کې د الله د قانون مقابله کې بل قانون منل دم دغه څه شي زکه دوه ځله وي نام شیر دی، د شیر تشیر کې پیلی وي، د تشیر فی الحکم والحاکیمیت ویلی کی، شیر فی الشرع ورته ویلی کی، شیر فی القانون ورته ویلی کی. دا اهمه مسله وا، دا زمون موحدین مرګریم نه بیانې اکثر. دا اول کابلگرام شهر مولا او چې دا مسله راخکارا کړه وی خو دا بیانول غواړي، دا شیر کی صدا هم قرآن پر رد کړي. ها شیخ القرآن رحم الله چې سړی ووري نو آغا تفصیل په دې مسله نه کوي، خو کله کله چې دغه شرک راځي نو داسې اشاره ته نه وي. دا غي په وجه کابلگرام شیخ وي چې هغه وخت محاز بالکل او داغه دا اراده وا، آغا سٹیپ بای سٹیپ را روان، آغا اول شرک ختم کړ بیا بدعت ختم کړل، نو دریم نمبر آغا به د شرک الحکم والقانون مسله کوله، خو وخت ته ملو نش. او آغا به چې کم خلک درسونو کې ډیر ناشتي نایبتی اوریدلی، کله به غوسه شو اوس وی چې ته پینې پوي شوی او زه په پوي شوم او زه داغه خبره تشریح کوم ته نه وي مسله کې، دوه مغه سره مسله ده شه القرآن هغه تا موقن وراغله، هغه رد د شرک اعتقادی زکه کو ملک هغه شرک ډیرو او دیبل شرک تبراته هغه په ترتیب یو یو مسله ختموله. او دی ویلمو چې یو نور مالی کلی دی، یو جل چاپ شوی دی، دویم ملی کلی دی اغلا چاپ نده، که اغا جل رووت نو کی دیشی ما نخپل مرگری ملاد شی امرانا خلافو کی، ولی پایی که سبازی دا سی بدعات پی چی زمان مرگریم پک مبتلا دی او دا سی مسئلی دی چی زمان دا مرگریم دیلا خبر ندی، دویم جل دی یادو نای که دا سی قسم خبری بکن دا شک دا نور اقسام دا بدعات و نور اقسام چه بیا روسو دی نورو شاگردانو تشریح کرده واضح کرده. برحال دی تشریح فی الحکم والقانون ویلی کی ان اللہ لا یغفر ان یشرک بی ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، نمائی دی کسی شئی دی تخویف للمشرکین فی الحکم والقانون، اگا پا حکم و قانون کی چی شرک کی دا اللہ دا قانون مقابلہ کی چی قانون منی دا اللہ دا نظام مقابله کې چې بل نظام منی اغا خلقو لدا آخرت دا عذاب یرول کئی دا دوی شرک کے مبتلائی چې دا انگریز قانون بانی رازی دی دا کفر پا نظام بانی رازی دی نام شرک. او ان اللہ بیشکا لالا یغفر ان یشرک بیهی نماف کئی چې شرکو کڑی چی دا سرا ویغفر ما دون ذالکا او ماف کئی کم دا شرکنا لیمن یشا چالا رچو گواری او شرک دون الوی جرم چې و من یشرک بالله چا چې شرک کو الله سره فقط یقینا زل گمراش زلالم بعیدا په گمراه ډیر لری د حق نه. نو د قانون د شرک رد وک نو دغه په زمن کې د توس د عقیده د شرک بیانم کې زمړ وی دا ټول شرک و د قانون شرک امرت دا غي سره لګی دا و زای په زمن کې ته عام شرک امرت کوي ویرا شب نور شرک نو مور هغه دا چې د الله نه سیوا بل چر چغو والی شي د الله نه سیوا د بل په نوم نظر نه شکرانه او مدري شي دام شرک دا الله نه باب د دې زمن کې رو این یدون من دون الا اناسا نرد د شرک الدعا اگر رد د شرک فی الحکم والقانون دا رد د شرک فی الدعا لري این یدون دا خلق نرا مدد کوي من دون د الله نه سیوا الا اناسا اناس لفظی معنا دا خزی نرا مدد کئی مگر خزی او جینا کئی خزی او جینا کئی را مدد کئی نیس مطلب مفسرین وی چی دا دین مراد اناسا اے الجنیا الجنیا یو معنی جنیا جنیا پی جنے یو خو پیریانی گنا دا عوام و تدویم خا پیریان وی خا پیریان چا تا وی لک پی جن تا دی عوام اونم جوڑ کرے خا پیری دوی دا دی پیریان و دی خوزو تا وی خا پیری دی ورسر وی نو دا دی تا جینیا و یا ربائی
مراد وی دا ایناس نا دا جینیه دی دوی دا اللہ نا سیوا آغا جینیو تا و خاپیرو تا را مدد شوی دغ مانا مسند احمد شپگم جل کے 162 صفحہ باندے مسند احمد دعا قسم چاپ دے یو داش پینزش پک جل لکے دے دا دا امام احمد سے کتاب دے دا حدیث پا ایمو کے ایمو اربعو کے دو ایمو دا حدیث کتابو نے لکلی یو موتا دا امام مالک دو مسند احمد دا امام احمد دا حدیث دا امام شافعی و دا امام علی فرحم اللہ دا حدیث مستقل کتاب نشتا البتہ امام علی فرحم اللہ تا منسوب یو دو کتابون دا حدیث اشتا یو تا مسند امام عاظم وی آئے کے آثار و حدیث نقل لی دویم تا کتاب الاثار وی کتاب الاثار دا امام محمد پر روایت دا امام علی فرحم روایت او دا ردم دے دا غچا چسو کوئی امام علی فرحم اللہ لا حدیث نورتلل او سو کوئی اولس روایات تی نقل لی او سو کوئی یتت تی نقل لی وی دا مسند احمد او کتاب الاثار و گورا دا امام محمد ہاں البتا دا یہ اگدہ موضوع دا دا خواست زمنان را دا دا قتل غوار ہے فدی علمو کتابو نلی کری دی چی دا امام ونی پر ملا محدثان شان سو محدثو کنو چی دا کم پراپیگنڈا ورپسی غیر مقلدین کئی فدی که دیر کتابو نشتا یو کتاب پدے کے امام ابو حنیفہ کا محدثانہ حیثیت نہ محدثانہ حیثیت دے کا مقام دادا مولانا حفظ الرحمن صاحب حفیظ الرحمن صاحب دا خطیب صاحب رو رو وفات شو سو کالا مخ دیر محققانہ کتابی نکلے او گو رہتا اس کا پتہ لگی امام حنیفہ محدث دے کنا نہ اور بس یہ سی پروپیگنڈے کی بہرحال خبر میں دے پورے کلو مسند احمد نو دا یو 15 جلد کی چاپ دے دویم اس چاپ دے مو سر دے 52 جلد کے 52 پدی تحقیق شوی دے 52 جلد کے مسند احمد شتا دے برا پروت دے برا لائبریری سو گوری نو دے طرف تا حدیث کتابونو کشتا برحال دا مسند احمد روایت اگر دا عبی ابن کعب نا نکل کئی عبی ابن کعب رضی اللہ عنہ اوی اینا سامانا مع کل سنمن جنیہ وی دا مشرکینو دا شرک زمانے جاہلیت کے با دا ہر بت سرا یو جنیہ ناستا وا پیرے با ناستا وا پیرے نو دا مشرک چھ باور رہے او دا با سنظر و نیاز و تمخ تکی خو نو دا دی بت نا با آواز را گئے قبول قبول نو مشرکانو بیا پیغمبر سرا جگڑے کولے توے او گورا نیشی کولے مولا آواز را کئی لکہ اس چھ وی توے بابا نیشی کولے لتا غا بابا لورغلیم قبر نا آواز را گئے او کل وی تاسو نیشی کولے نو ال تا پلان کیجے کلار جوڑے دا او بلڈیزر تے ورخطا ٹیکٹر ورخطا ٹیکٹر او بلڈیزر وارا توے نیشی کولے نو ادا وزار جنیا ناس نا پیریان غلق واقعی دی خرابولو دا پار مسند روایت انس اناسا جنیا مراد نو جنیم مؤنث تے دلتا اناسا ملا اناس وید یو مانا دا دوی مدا مانا چھے اناس پا مانا دا اموات مڑو طویلی کی پا دیکھے ابن جوزی زاد المسیر دا ما مخکم تا سولوم القرآن کے ویلو زاد المسیر دا سی تفسیر دے کہ یو سڑے قتل واری چھے زا پا یو آیات کے مختلف آثار و اقوال گورم دیکھے سو اقوال دی لانکینم نقل دے لانکینم نقل دے دا پر زاد المسیر گورے دا دا ہر فن دا ہر شی دا پار خپل طرز دے دا مفسرین و ما خولی علوم القرآن کے شپارس قسمہ تفسیرون علی مناحج کی بارحال دلتا دا ابن جوزی پر روایت دا ابن عباس و حسن نقل لی چل اناسا بمانے الاموات مڑی مراد اموات تے مراد دی مڑی الاناس اناسا من امواتا مڑی تی مراد نمانا داش این یدون دین را مدد کئی من دونی ہی دا لانا سیوا الا اناسا مگر مڑی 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 را مدد کئی دقران اناس مانا دا ابن کسیرم کڑی را اوائی
قال علي بن ابي طلحه وضحاك عن ابن عباس الا اناسا قال يعني موتا تفسير ابن كثير موتا مڑی دارن یو بل عالم تیر شوی دے تاسو به موری دی د دینه کتابونو کې امام مبرد که مبرد چوریدل مبرد دے که مبرد دے تاسو هم طالبانو ته مبرد وای نه غلط دا مبرد دے ها مبرد نه دے دا اصل مبردو نو مخالفینو سوک چه ده سر خلافو ایتی امام مبرد جوڑ مبرد ستوی او مبرد مبرد یخون که او مبرد یخشوی دبا چه کل مخالف سر باس مناظره کولا نو داستی دلیل بیوی چه اغا بی یخ که غلی بی نو مخالف تی جوڑ کده امام مبرد ویده خپل یخ ده دا امام مبرد کلو می سره محمد بن یزید محمد بن یزید بن عبد الاکبر المبرد امام مبرد داغه کتاب ده الکامل دری جلد کی داغه په دریم جلد 297 صفحه هغه معنا کوي اناسا اے المواد مڑی مواد مڑی ته مراد مڑی اسی دته متعلق یو خبر زمنن کو دا امام مبرد دته په دور کې یو بل امام دی امام سالب سالب نو مموری دی دا لوی امام دی دا نه وی دا دواړو دی دا یو دور دی خو دی یو بل نو لیدل دا یو دورم دی او دا یو کلیم دی خو دواړه دا سی د دین په درس تدریس او کار کې مصروف یو بل لیدل نو دکه کم سړی چې د دین په کار کې ډیر مصروف وي هغه چکر او د ګرځېدو مرزو ته نه ډیر خلک یې لیدل ا کار نه وزګاری او چې وزګاری کله به یو ځای نه سي کله به بل ځای نه سي بهرحال نو امام سالب او امام مبرد دا دواړه د یو کلی او د یو دور خو یو بل لیدل نو نو دې باره کې هغه مشهور شعر دی کله کله خلک وایي کنه و عبداننا خلک په بل سنس کې وایي کنه خپل عاشق معشوق چې یو بلونه ویني وي وا عبداننا فی بلدتن وا عبداننا فی بلدتن و التقاؤنا اسیر کعنا سالم والمبرد وی زمون بدلونا خو په یو کلی وطن کې دي خو زمون ملاقات دون اگران شوی دی لکه څنګه چې سالم او مبرد وی یو بلینو لیدل موږ هم یو بلنی نو دا دی پسی او شعر بیا جوړ شو نو دا غم برد وی اناسا وی المواد مڑی دی مراد دی مڑی نو ترجمه از داش این یدون ادوین را مدد کئی من دونی دا اللہ نا سیوا الا اناسا مگر مڑی مڑو ترو رسی را مدد شوی خا چی مڑی تی مراد شو کنا نو اللہ رب العزت دا غٹکے ولی نوی چی دل تی مول دون اگران اکنا دا سیوی ویلیو کنا این یدون من دونی الا المواد الا موتا نرا مدد کئی مگر مڑی شیخ القرآن رحم اللہ بوی وی دا زکا چی اصل کی دوی دی اولیاء کرام و ترا بزرگان و سر دا خضو والا معاملہ شروع کرے دا دیر میں نران خلق اولیاء کرام خود دوی سو اکڑا دی پی دا ناوی بنارسی چھوڑے دا بنارسی کو پی جانے گا نہ پی جان اثر لوبٹائی کنا دا ناویا دا چکم دا واد پشپا بانی چولی نو تا سو گرے بابا گانو بانی با اکثر اگا پرتائی دا ناویا اگا بنا رسے دیروڑی و بابا بانی واچ نو چونکی دیو اثر معاملہ دا خزو کولا نو اللہ وی دین را مدد کئی دا اللہ نا سیوا مگر اگا خزی چی دا دی پا خیال دی دی پا خیال دی تی خزی یوڑی کڑی یا خوڑی اگنر سڑو دا پی غلا پچو د پی لوپټا واچو ولا شاله په واچو بنارسې په واچو دا خو د خزو والا کار والا سړی نو خو دې چې دا جوړ کړو وای ادونه دین را مدد کوي الا شیطان مریدا مگر شیطان سرکش اصل کې دا دې شیطان وی په دې اماده کړی لعنه الله لعنت کړي الله په شیطان هو قال دوس د شیطان قولم دی
ورسرا رد شرک فعلیم کئی. رد د شرک فعل د شرک فی الحکم والقانون زمن کے شرک اعتقادی شور کڑو نو رد د شرک فی دعا مو شو اس د شرک فعلی رد چې دا الله نه سیوا د بل پنو نظر نیاز منی دا الله نه سیوا د غیر تحلیلات او تحریمات منی نو دا وی شیطان و تداخونه کڑی دا. وقالو شیطان ویلیو لا تخزن من عبادکا اللہ تی ویلیو کلی چی اللہ لانتی کا نیسم با ستاپ بندگانو کی نصیبا مفروضا حسم مقررا ستاپ دے بندگانو کی بزما مقرر ایسی تفصیل بے سور بنی اسرائیل 62 کم تیر شیو او سورة حجر 39 کی بمرائش ایسم مقرر نمرا سا یعنی خپل تابعدار با پکی جوڑو ما پسی برازی اس اغا شرک فعلی طریقہ ہو گوا او پا دی شرک بیخت کوم چه ما پسی راش اشرک فعلی اوز دارے اغا چه ولو زلنهم خامخا گمرا کوم بدوی ولو منینهم خواهشاتو که بیخت کوم ولو آمورنهم حکم باورت کوم وسوسبکوم فلیبت کننا نو دیو پریکی آزان لنام و گون دا سارو ولا امرن ما حکم با وتکم فلا یغیرن بدلی بخلق الله پیدائش الله دا کارونه بکئی دا وسط وی ولو ذلنهم شیطان وی شفق طریقې دی ښا دا برخه د خپل تابعدار جوړولو شفق طریقې شیطان د ذکر کړی پدې شپګو طریقو به اغوی یو ولو ذلنهم ولو ذلنهم خامخا گمراہ کوم بدوی گمراہے طرف تبیرا بلم پا گمراہے کے بے اختفو نو گمراہی آمان دویم ولو منینهم خواہشات امیدونو کے بے اچوم خواہشات امیدون اصف دا شرک او دا بدت کار با پے کوم او امید بدا ورکم چلے کے ثواب دے پا شرک بدت کے بے ثواب ذہن کے چو ولا آمرنهم او حکم بکم دیتا حکم نمراد تعلیم او وسوسه ده فلیبت کننا دیو پریکی آزان لنام غوږونه د ډنګرو د ډنګرو سارو غوږونه به کټ کوي غوږونه کټ کول سمان دغه شرک فعلی دی ادا جاهلیت کې بوا سورة مائده کې برایش چې کله به دوی سفر وغیره باندې تلي او یې چې دا سفر په خیر واپس شم ناکم سورلی چې و اس وغیرہ اوخ وی بے دا بدا فلان کی بابا پلو مزاج نتبانی بانو رسور لینو کم نو چرا بغی وقت بے ولا پریک او ازاد بے پریک دا بابا پلو نو پاغی بانی بے بیان نسور لیکو لا نبے تے پیغستل نبے پی بوچ روڑا دا مطلب دے فلیو بد تکن آزان لنعام دا وگونا دا سارو کٹکول دا غیر اللہ پلو دا نظر و نیاز زفا او دا تحریمات پنیت ماندے پزان بے حرام اک دیکھ دو پہلوگان یو بے پزان حرام کرنو دا تحریمات دا غیر اللہ شو دویم بے دا غیر اللہ پنو ممنن دا بنظر دا غیر اللہ شو دا غو فلوی بدت کن نازان نام دا با اوی کول او سم بازی خلق کئی سارون و غون مغون کٹ کئی دے پنجاب کی دا چی پنجابیان دا سی کئی دا دے باباگان و بنو باندے بازی واگان وغیرہ ازادی پری دا گرزی گیا نو کچرتا دکاندار دا سبزی والا دکان دا ورغه او سبزی مبزی خوڑنو دا دکاندار ورده سنوی ولی دا دا داتا سه پنوم منل شوی دا تا بسنو آئی نو وگ مگه ولکت کڑی اغا معلومی دا غیتا ویلیکی گی پلوی بدتی کو نازان نام یا تا دی زمن که دام دی لکا بازی ناپوی جایل خلقم داسی کئی سارو پزه انسانان لو وگو نسولی کئی لکه د سړو د خود خو جایز د سړو وګونه دا کټ کول تاسو خیالي په خوا دا سړی روا اوسم سیکانو کې شیعگانو کې دا شی ده چې الک لو وخت سوره کې او دکې وته موندرې واچي موندرې پیژنې کنه ورکوټه غونته والے غونته الک تاج دغه ته اشاره دام شرکی عمل دام دی د بابا په نوم دا موندرې ورته اچي چه دا پلان کی بابا پیدا کرده نو دا آغا موندره ور تقوا که چوری دا اشاره دا دی چه دا پلان کی بابا بالکه ده و پاغم غسته ده
دا هم یو شرکی طریقه ده. فلیبت کن آزان لنا ولا مرن او حکم بکم دیت فلیغیرن خلق الله بدلی با خلقت پیدائش دا اللہ دا اللہ پیدائش بدلول مختلف معنی. یو خلق اللہ نمراد دین دے حکم بواتکم بدلی با دین دا اللہ دا اللہ دین با پا بیداتو خواہشاتو بدلی رسم و رواج. دے و مانا خلق پا مانا دا پیدائش نو خلق دا دے چھ دے سڑے خوزان نے خزا جوڑا کڑا دے خزا او زان نے سڑے جوڑی لکنن سبا دا شیشتا لکن مثلا اللہ سڑے پیدا کڑی او دے زان نے خزا جوڑی لکن دے جڑاگان دا سڑی دی کنو زان نے خزا جوڑی کی دا خزا لباس واچ. یا دادا سڑے دے اللہ والا خیستا گیر ورکڑی دا بریتی ورکڑی دی نو دے گا گیر اوخری گیر صفا اوخری مطلب دا خیال لے چیرا زدا سڑے خانوم خزا خون نمک صفا کی اچھی بیا کلین شیو کی نو بارحال فلی غیرون خلق خلا. حدیث کی راجی فرشتی دی برا اروزانا دا اللہ تسبیح ہوئی سبحان اللذی زین الرجال باللحا وزین النساء بالزوائب حمدون شکرون اللہ لدی پاکی دا اللہ دا آغا اللہ لچی سڑی پا گیرو خیست کڑی دی او خزی پا کون سو خیست کڑی ورہ خزی سر حسن کون سے دی سڑی کے حسن گیر دا دیرو لگی نو گیر اخری او خزا وقت کٹ کی نو زنان سڑی والک جوڑی کی ایدہ سی بات دوست الٹا خبران سڑو زن نخزی او خز زن نسڑوی سڑی جوڑ لباس سے او گوارے دا علکان باز دی دا اس دور دا خلق زوانان خزی جینکی علکان دا خوب دا میڈیا بندگان دی میڈیا بانی سکی گی نا غدوی کئی نکال تا ایکٹر ڈم سکول ادوی کئی نو آکا کپڑے تنگی کی ندویم تنگی کی وغا آرتی کی ندویم آرتی کی چسا غی کئی نای بندگان یہ پسی روان نو علکانو دا ایکٹران زرق برق والا جامعی چی کتلی ویدا سی چمک والا جامعی نو سنبا دا علکان دا ٹھامیان وغیرہ آگا سی دا جینکو او باز بیا دون اگر توی خطب ریخی نو چی سڑے گوری توی جوڑے کپڑے ام دغه سی زرق برق والا دی ویختیم غٹ دی او کلین شوی کڑی توی جوڑی جینے روانا دغی خلق اللہ بدل کڑی خزو سو کڑا طریقہ داوا چی دا خود دا کونسی نایی ویخت کٹ کرد دا لکانو غند سڑی لہو کم دا پینسی دی اوچی تی کی خود دا اخکت کی نا لکانو اخکت کرد و خود اوچی تی کرد دا دے فلیو غیرون خلق اللہ. او حدیث کی راغلیو نبی علیہ السلام لعنت ویلیو دا علی رضی اللہ عنہ روایت لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المتشبہات بالرجال من النساء والمتشبہین بالنساء من الرجال دا ترمیزی روایت لعنت ویلے دے پیغمبر پاغا سڑو چی دا خز سر مشابہت کئی وغا خزی چی دا سڑو سر مشابہت لعنت ہوگی لعنت پہ ویلے شو دغرن خلق اللہ تغییر بارکے دا مشکات روایت فلیغیرن خلق اللہ نبی علیہ السلام لعنت ویلے لعن اللہ نبی علیہ السلام وی لعنت دا اللہ دیوی الواشمات والمتوشمات والمتصنفات والمتفلجات للحسن المتغیرات لخلق اللہ لعنت کی پاغا خوزو خالونا وی خالونا خال وی خال خال دو قسم ہے یو عارضی دے دے مستقل دے دا عارضی جائز دے خزیلا چھے وزی میں ٹھاوی گی بیا مستقل ناجائز دے چھے پدے وقت پاغی لعنت رہے لے شوین یا کا عارضی می خود اندوانو پسٹائل وی نو دا اندوانو دا اکترانی میں ڈرانی دیگر سی غٹ حالی والی ناغم شابہت تے دینا کئی خلیکن پاتشوا دا مستقل دیمانی لعنت دویم نبی علیہ السلام لعنت ویلے دے پا خوزو باندے چھ اغوی دا روزی اوبازی روزی نہیں دیدا دا بانا برا استل دا کئی دا بازی دا سی نری کی توی سم بازا سی کر خارا دام یو دا میک اپ او دا یو سٹائل لے کر نا دا کئی پدی بانی لعنت ملے شوئے دے وجہ دا وزی بختب اللہ رکینا دا تغییر دا خلق اللہ کی رازی پدی لعنت ملے شوئے دا غرن
بل نبی علیہ السلام فرمائی دی المتفلجات للحسن المغیرات لخلق اللہ، اغا خدے چھ دے غاخون منز کے دا شگاف پیدا کئی، فاصلہ پیدا کئی، اگر آغا وقت پیغمبر وی اس نام یو پیشن دا خدے کئی دا اس دا دیر پیشن پرست خدے، او دا مغرب یورپ نا متاثر دی پڈینٹل باندے ڈاکٹر باندے غاخونو دا غاخون منز کے دا چا غاخون منز کے دا سی لگ فاصلے، و اکثر دا جوخ دی نو دا دا اترائشی نو دے کے دا سی فاصلہ پیدا کی دا دا حسن دا پارک ہے، نبی علیہ السلام ای پدی دیم لانتی دا خدا اللہ خلقت دے جسنگے پیدا کرے ولی پدی کے دا شگاف و دڑاڑے پیدا کرے دا حسن دا پارا دا کئی گنا دا ہاں البتا دا بازی سڑی غاخون کاغی نو کدا کاغ غاخون نیغی دیتا دا یو کسم لیا کلپ شانتی چوری کی کتلی میں خیر اجائز نقصان دے غاخونی کاغی دا بیا نقصان دے، نو نقصان سمول خیر دے، خدا حسن دا پار دے کہ دا دراڑا وغا پیدا کول دا غیبانی لانت ویلے شیدہ ٹول پیغمبر خلق اللہ کی. ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو رس تقریر کو نو خز تیوے خالون موخے روزی موبا سے اللہ قرآن کی ویلی دی قرآن کی یو خز پاسی دا وطے یا ابن مسعود دا قرآن خو مونگا ویلے دے قرآن کی کم زیر آگلی دی وطا غصہ شو اورتے لو قرآتی ہے لو جتی ہے پھر سخت زوران الفاظی وطوی وی کتا حقیقت کے قرآن ویلے وی نو قرآن کی بلی مندلے وی ولی قرآن نوی فلیو غیرن خلق اللہ دا اللہ خلقت بدلی او پیغمبر خلقت دغو خو کنا چے لعن اللہ الواشمت والمتوشمت والمتفنج والمتفلجات للحسن المغیرات لخلق اللہ، اشارہ دیتا چھے دا اللہ خبر دا رسول خبر دا رسول خبر دا اللہ خبر دا نو دیتا تغییر دا خلق اللہ وی لکی. ومن یتخذ الشیطان سوک چونی سی شیطان ولیان دوست دوست شیطان نیول تابیداریو من دون اللہ دا اللہ نسیوا فقد قلن خسرا تاوانی شو خسران مبینا تاوان خکارا باندے. سلور خبر دا شیطان دا اغواو شوے ازلنہم امنینہم آمرنہم فلیبتکن آزان لہم ولا مرنہم فلیغیرن خلق اللہ. نو پینزم و شفگم یعیدوہم دا شیطان دوی سروا دکی دا شفاعت دا آلیہو چی دا دیوستاس و شفارس کی رازے ہم دا تیو وارے ویومنیہم او پا اگدو اگدو امیدونو کے اچھئی مڑا لازوان خیر دے گیر با پری دے او لازوان خیر دے موز با شورو کے او روجہ با خیر دیو نیسی مو خو لازوانانا لکانیو خیر دے وی او با کوئی چو بڑاگان چو با نو ویومنیہم لیلی امودون ارزوگانو کے اچھئی خیر دے وقت با ویراج نو دا شپک طریقی دا اغوا دا شیطان. وما یعدهم الشیطان وعدن کئی دی سر شیطان الا غرورا مگر دا دوکے دوکا کئی ہے ولائی کدا کسان ماواهم جہنم زی جہنم دے تخویف ولائی جدونا نها دی با انمومی دا جہنم نمحیسا زی دا خلاسی و دا تختی دو دا نجات بچکی دے نشت. بشارت چاچے دا شیطان اغوا کرانا غی شرک و نکن قانون او نا اعتقادی. والذین کسان آمنو آمنو ماوی دا صورت مضمون تب ہو رہے صورت کسا مضمون روان دے اصلاح المعاشرہ او دا معاشر احکام و دا سیاست. واللزین آکسان آمنو چوے منل دا احکام دا معاشر و دا سیاست وعمل السالحات عمل نیکو کا دے نافذ کرل عمل دا لے دلتا نیک عمل یوازی دے منزو دستنو ایچے تصفے بٹولو مر آرے سرم دام نیک عمل لے چے دا معاشر احکام و دا سیاست احکام پسان نافذ. سنو دخلوں زرد چھ داخل بے کو جناتن جنتونو دا تجریمن تا تیلن ہار چروان بیلان دونو دارین نیرون خالدین فی آبدا ہمیشہ بی پدی کیا ہمیشہ واد اللہ حقا وادد اللہ رشتین دا ومن اصدقو او سوگ دے دیر رشتین من اللہ دا اللہ نا قیلا پا خبر کولو کے اللہ نا رشتین نشتن اللہ بواد پورا کئی لے سبی مانی کم اللہ مانی آن لیل کتاب زجر دے وی دا شیطان ممنے مکیوئے نو سوال پیدا شدا دا یہ سوال جواب ہم دے چی سیب مون خود شیطان چریم ندی منے لے شیطان خمون پس ترمون ندی لی دلے دا خمون جی دا مولی سیب منو شیر بیدت کئی کہنا مولی سیب منو نو جواب لیسا بی امانی حکم ولا امانی آلی لکتاب دین دا مولا دین تم نوئی
دا د مولا دین دین نه دی، دا هم د شیطان هغه دین دی چې دا بدعتي مولا بیانوي. دین اصل هغه دی قرآن او سنت کې. لیس بیمانیکم، نه دی دا دین ستاسو په خواهشاتو، ولا مانیان الکتاب، او نه په خواهشاتو د مولیانو. غرائب القرآن کې لیکلي دي چې ولا امانی الکتاب نہ سمراد وی علماء سو، مراد د دین علماء سو دی، الذین یغرون العوام بالرجاء والطمع، دا مولیان یادی چې عوام په امید او تم باندې دوک کړی دی. ابدا تشی کیا شر بدت پہ کی خیر جیری کی ثواب دے، اللہ بل ډیر در او جی دا خو بدت نه او دا خو سبت کار نه او مستحب دے بدات توئی. ولا امانی اهل کتاب، و مے عمل سوان چا چا عمل کو بعد بد عمل سره، دا الله قانون پر هو، دا کفر قانون خپل دارن، دا سنت اتباع پر هو بدات بسیش. و مے عمل سوان چا چی کڑی بدی، یو زبیہی سزا باور کڑی شید دے، ولا یجد لو او بنمو میزان لا لہو زان لا من دون اللہ دا اللہ نسیوا ولین سوگ ماوین ولا نسیرانو سکیم دادی. ومی عمل من الصالحات، چا چی عملو کنیک، من ذکرین بشارت ناری نوی او انسو کزنانی، عملیو کو دا معاشریو دا سیاست احکام اخپل کرد، وو مومنون، وو حالیہ جملہ حالیہ، وو دا حال جملہ حالیہ بطور شرط، وہوا مومنن فشرط ددی چھلے معاہدمی توحید قیدے. فولائی کدا کسانی اذکرون الجنہ، داخلی کی با جنت تولائی یظلمون و نقیرہ، ظلم زیادے منی کی پدی باندے پا اندازہ داغا داغ دا کجوری دا ڈوکی دا ڈوکی دا کجوری داغ برابر من زیادے نکی. ترغیب اس ورکی زمڑا بھئی چیسے شوی دی رازے اس ہم غاڑا کے رہے توحید من او احکام د معاشرے و سیاست خپل عمل کرا والے، اللہ بدلا نجات دری. ومن احسنو، او سو دے دیر خد دینن پا دین کے، خد دیندار اچھا توئی اللہ وی خد دیندار دا توخیم دا دے خد دیندار سو دے ممن دا اغا چانا اسلاما وجو للہ چیخ دا غاڑا اللہ تا، اللہ تا غاڑا خدا